لیدونکو به هم تاسو ټولو د خر اغلاس او هر کلای وای ما د چارباغ بازار کې ما دلته مې میوه تر سرګو شو دي ورور سره به خبرې کو شدا د افغانستان دی نور هیوادونو راغله سره به خبرې کو سلام علیکم وعلیکم السلام په خیر راغله خلاص را ډیر زیاته مننه قربان کا هیوادول د ځان ورو پیژنې زه حفیظ الله ایم د لغمان ولایت د قرغیول وصالی چارباغ بازار اوسیدونکو چارباغ بازار اوسیدونکو حفیظ الله حفیظ الله څو ډوله میوه دي در سره یار ما سره خدا وسلو پنځه می ډوله میوه پرته ده نو دا بهرانی هیوادونو چې کوم میوه راځي خو نه لري دغه شته هغه ولې نه دلته چې موږ د افغانستان نه یوازې مڼه پاتې ده او هغه مالته ده هغه او دا ما کوم کینو ده او یا دا کیوی ده دا ټول د خیر دغه ناراضي پاکستان ناراضي او دغه مزیر مڼه چې د موږ د افغانستان او د سره مڼه د موږ د افغانستان اوس د افغانستان د کینو د مالټو سیزن هم ده کنه څنګه هغه ناراضي اغه چې دا مالته ده دا کینو دونه خاص نه لري او مالته چې دا غلګ زرمنګ دلته رفت دلته نه لري زکه هغه کابلیان خوري نو د موږ اطرافي سیمه ده زکه دلته موږ کینو ډیر راوړو او لګ ارزان ده ها مالټي قیمته دي مالته نو مالته په 350 روپی پاکټ ده 400 روپی پاکټ ده دلته کې وسل شلو دیش دی وایو چارک نو بس خلک نه علي او دا چې دا بیا من په 250 روپی موږ ترازی او دا رقم چې دا په 280 روپی راځي نو دا په 350 ورکو هغه په 300 شل په بیرته ورکو نو یو شل دیش روپی په کې مزدوري خدای راکې او څومره وخت کیږي چې دا کار شروع کړه یاره تقریبا الله مې دی غاړ نه بندي دغه یو نیم کال دوه کال خو شاکی بازارونه څنګه دي دا الله احسان ده تر دې مهال خو ډیر خې مزکه چې خمو مناسب قیمته چلای دغه و کې د خلکو نه خ ارزښت ورکې خلکو ته د خوش اخلاقي و کې نو ډیر خ خلک در ترازی در نه په عزت سره سودا کې خ غټم در کې درته دا نه ده چې واز په پیسو باندې خلک تکیا کوي دلته انسانيت او خوش اخلاقي ته خلک ضرورت ده ډیر زیات مننه چې موږ ته مو خره کړه مننه ډیر مننه دیمو لیدون کو نور ځوانان سره هم مرکې لرو لمو سره اوسې دا برنامه تر پای پورې وګورئ